بسم الله الرحمن الرحیم. زړه ته نږدې ملګرو، زه یم ستاسو ورور هدایتور رحمان یوسفزی. د ایم ایس ایکسل ټریننګ چې دی جاری دی. ایم ایس ایکسل 14 کلاس دی. نو راځئ ایم ایس ایکسل چې دی مخ په وړاندې به بوځو. په ایم ایس ایکسل کې 13 کلاس پورې مونږه ډیټا مینیو چې دی شروع کړی و. په هغې کې مونږ رارسېدلي د فلټر آپشن پورې. نن به مونږ کو ریموو ډوپلیکیټ. سو فرض که مونږ څه ډیټا اخیستې ده، په هغې کې څه ډوپلیکیټ ویلیو د هغه مونږ ریموو کول غواړو، نو هغه مونږ د دې آپشن نه ریموو کولی شو. تاسو به لومبې د آپشن د کلیک کولو نه به تاسو لومبې څه چلو کوئ. پهلا به تاسو داسې کار وکړئ چې ډیټا به سلیکټ کړئ، بیا به په دې باندې زما سره ریموو ډوپلیکیټ باندې کلیک کړئ. نو دلته ټوټل چې کومه ډیټا مونږ اخیستې ده، فرض که په هغې کې ډوپلیکیټ وي، نو دلته په اوکې باندې تاسو کلیک کړئ. نو چې کوم پکې ډوپلیکیټ وي نو هغه به ریموو شي زما سره. نو دلته زما سره چې دی په دې کې ډوپلیکیټ ویلیو نه وه، نو وی نو ډوپلیکیټ ویلیو فاوند. نو دا خو زما سره ډوپلیکیټ آپشن و پکې. په دې کې بل راځي ډیټا ویلیډیشن آپشن. ډیټا ویلیډیشن آپشن چې دی ګرانو قدرمنو کتونکو، ډیټا ویلیډیشن آپشن فرض که مونږ دلته دا څه ډیټا اخیستې ده، ډیټا ویلیډیشن آپشن چې دی په دې کې به څه فرض که مونږ سره دلته مونږه ویلیو ورکو. فرض که زه دې ته لیمټ کېدم چې فرض که دا کم ایریا چې ما سلیکټ کړله په دې کې به د دې نمبر نه زیات او د دومره نمبر نه کم ډیټا انټر کېږي. فرض که زه ورته 3 او 8 لیمټ کېدم دلته، نو زما سره چې دی زه به دلته اوکې باندې کلیک کړم. نو چې دلته زه ما کم ایریا سلیکټ کړو، په هغې کې زه د 3 نه د 6 پورې کم نمبرز ایډ کوم، نو هغه به پکې ویلیډي. او که فرض که د دې نه پکې سیوا یا کم زه دغه کوم، نو هغه پکې انویلیډي. فرض که ما دغه کو، نو دلته ماته وایي د ویلیو یو انټر از ناټ ویلیډ، نو ځکه چې د لیمټ نه کم دی. فرض که زه پکې 4 دغه کوم، نو 4 زما سره چې دی ویلیډ دی. ولې 3 نه د 8 پورې تاسو دغه کولی شئ. نو دلته 5 6 پکې زه دغه کوم. فرض که 9 زه دغه کوم، نو 9 زما سره چې دی 9 ناټ ویلیډ دی. ولې د لیمټ نه سیوا دی. دا زما سره چې بل آپشن پکې زما سره راځي چې سرکل انویلیډ ډیټا. کم انویلیډ ډیټا چې دغه ما د سرکل کړ، نو چې دلته دغه کم، نو کم چې انویلیډ ډیټا وه هغه زما سره څه چلو شو، هغه ما ته سرکل شوه. دا چې دی زما سره د ډیټا مینیو چې آپشن و. نو ګرانو قدرمنو کتونکو، ډیټا مینیو چې د سر ته چې دا نور چې دي نارمل آپشن دي زما سره. نو د نیکسټ کلاس پورې ماته اجازت راکړئ. د الله په امان، الله نگهبان.